خوفا منتشر کی گئی ما خپل کار د کاروای چې سره راو دی هغه له خبر ورکې هم ته وای په مدرسو ته لاړ شه د مدرسو طالبان عموما زمونږ د دې خلکو ساهي کی دا ده چې کوم نالایق ماشومې مدرسې له ورکې او بیا اعتراضات چوتي وي په دین کې تجدید نه کیږي د دین هغه ترقي مخې ته نه ځي زمونږ په پاکستان کې دومره وضع وازه نصیحت کیږي بیا یې مسر نشته کابل ماشوم موږ ولې نه ورکو په کار ده چې کوم سړی په اکیډمکس کې ښیي چې هغه مدرسې له هم ورکړی شي هغه دین له هم ورکړی شي نو هغه به ساینس ووایي هغه به استرانومي ووایي او قرآن مجید ووایي تفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا وي د اسمان د ځمکې په خلقت کې سوچ وکړئ وي تاسو ته به الله احساس وشي چې زما رب هېڅ شی هم بېکار او بېپارې نه دی پیدا کړی نو هغه سوچ به موږ الله کولی شو چې کله موږ تعلیم حاصل کړو د اسمان د خلقت د ستورو او د سپوږمۍ په باره کې به زه څنګه پېژنم چې ما استرانومي نه ویلي زما د قانون او اصول څنګه پېژنم اسلام خو د اصولو مذهب دی که نه نو چې ما لارې ویلي چې زه دا نور پېژنم نو زه به څنګه د دنیا نه خبرېږم نو دا خبره نه دوی بالکل غلطه ده چې کوم سړی اکیډمیکلي سټرانګ دی نو هغه به دین ته ورکول غواړي.